で、ジャミムンツがわかるんラカサガムユレテオムルガムサバジャミムルキジャミムルキラミナワタリヒティアリリワタカイヒティアリダオジビエティヒティアリダハンダランガワタンハミヒティアリフダサビアジニダシモズワタラジーツェアハタクリメンヒティアリネリラカマサマチウエジバドカラマヒウエکدایی سی یو کارو که مخی یو بر جمهوری یو یو نیو سی یو کار بر مر جمهوری رو دو کارو که خیر جمهور خلا عوضویت او علاقه مندی یو نه علاقه مندی ده سی سار کار نو بدی اساس مندی ده تقریبا یو بی فشار نقطه دزده بدی سازمان مندی کرده کما نقطه ده؟ نقدا نقطه ده سی دو کار مخی باید که ما تو او اید سی دی سازمان ما وزی لکه یو ماسل سی ما تو او اید سی زد وکالا با دیدی سن آوازم نه دمال تر نه شد تامانی دایی سید تا تو بایم از دو کالا روستا کالا وزی دو کالا مخی باید ما تو بایی سید دو کالا روستا آوازم یعنی تقریبا دو کالا مخی بیش بینی دیر سخت از سیو سرایم کی متوجه یه وری جمهور یه وری آلری یه فکر لری کل بل رکرم فکر لری آبیا دلتا بلا خبر را غلی دا غلی دو سو خبر دا کله چې وځي باید دوه سلسه د جامع ملل د عمومي اسامبلي اعضا باید تا ته رایګري وکړي ووایي چې ووته دې وځي کله چې ښه سړی تا ته څوک یې درکړي چې ته وځي وتی څه وتی خو چې خراب سړی ځي چول به درنه وایي چې زیسته که دا وباسه نو دا خبره هېڅکله عملي نه شوله په جامع ملل کې دا خبره چې موږ وایو چې دغه دوه سلسه او دوه کاله مخکې دا خبره باید عملي شي دا عملي نه شوه هغه هېوادونه چې غوښتلې چې ووځي ووتل تقریبا شل هېوادونه وو شل هېوادونه وو چې همداسې سر به خود ووتل او یو هېواد یې اخراج روسیه وه نور په خپله تابې باندې ووتل چانسونه چې ولې ته ووتل ځکه وطن فشار نقطه نه لري چې فشار پرې راوړي که نه غواړم د دې امتیازاتو نه زه تېر یم نو څه کوم بده یې فشار راوړي چې نه نه به نه وستي یو بله مسله ده چې هغه مو تېر درس کې بحث وکړو چې یو اخراج وو یو وتل وو اخراج مو ویلې چې هغه دا چې د سازمان لخوا نه په چېرې بحثل کېږي لکه یو نفر د دوه کلم چې زه شوت کې یو ځم تېر اخراج وایي بیا نفر وایي جګې وایي چې ستا زه وځم اوبوچ کوم یا مثلا خان وایي زنګر خانې دوی ورته وایي یو دا وتل وایي هغه په خپل اراده باندې ده دا بل څه ده جبری ده د اراده مخالف عمل ده که را زو بل درس ده بوچ کور کنه ده چو بروهی سده بسید Yo,
فالرأي ما سازمان کیم هم داشت پلو جمعی مدر کیم هم داشت پلو نه ده کنه او
اوس هغه سازمان نشته یعنې تنا دې لپاره وایي چې هغه یو نړیوال سازمان نو پښې وایي چې څرګنده کړه چې د برابر له سازمان کې شته اوس هغه دوه مثاله څو مثالونه لرو خو فرانسه او اسپانیا وو درېیم درس دې موږ ورودنه زده کوو هدا اوسې جامع ملل ځینې فرعي ارګانونه لرو لکه ملګرو سازمان چې فرعي ارګانونه لري تاسو په دې نه پوهېږئ بیا چې کله مګر سپورت او نور زه یې پوری نه شي فرین ګان څه معنی لري څه نو تشکیلات لري څه نو ګان لري څه کار کوي ها نو هم دا د وسره کله به سي یو دیواد جامع ملل څه وو دا په دې معنی وو چې مثلا یو لافال کې څه نو بس نو د سم په ځونه ده از دې کې خوینم ستا یې راي سي یو څه کې هم سره نمبرونه وي ایزبو ګایانی وي او تاخیانی وي هم دا ډول تو جامع ملل کی فرعی ارگانونو زیرانی لو مثلا صحاب برخه کی تعلیم تلیه برخه کی بین کلتور برخه کی مثلا تجارت برخه کی اپنو نور موارد که کار کو چو بیکو؟ کار بیکو نو کلا بسی جامع ملل نبوه تا لیا ده یا ارگان نبوه تا نور ورد